سو رنگین شیرونه نه سخلی چې دا تاسو ته زموږ کوي پر واجلو کې اشاره جنای پر واجلو کې اشاره جنای مینه تن د لا اوسګار جنای او تمازی ګر د کور مراوزا تمازی ګر د کور مراوزا چې خلق نوزي د کار جنای او یارې پکت قامت کې دنګ دې کسو یارې پکت قامت کی دنگ دے کسو سل تاویگی د چینار جنائے او پا پنجو گرزی پا نکونو گرزی پا پنجو گرزی پا نکونو گرزی زمنگ کلی تاندار جنائے نو زمنگ یار زمنگ مرگرے پا دین نائخ پرونا کی منگ سر ریرہ سترے کردا او زمنگ دیر دمینی ڈک یار دے سرکار ناسست سرکار اختر دې مبارک شه زیدو به حجی ستاسو دې مبارک ستاري را مننه پدې نه پرونه را جوړو کریم سره ډیره ستړي کړې تاسو ته مرګ یې جی به ستاسو ډیره مهرباني چې مونږ نه چی ستاسو دې محفل کې دعوت را کو مونږ را جوړو تا تیار ده سرکار ولې لا دې مینې نه تاسو کوي کو وسایل دې سره حسس څه چې سرکار پزان ظالمه پوره سکیټ کې مخه یې جی زه به تاسو دور وم چې زما اصلي نوم اصرار دې او په سرکار مشهور شه خو دور به تاسو ته هم چې دا اصرار زما نوم دی او دا سرکار زما د نوم یو سور دی هر اختر پرز د سبا وای یره جی د اختر رز دا او د اختر پرز بزو د کلی په ماحول باندې داس یو لو به و ما ډیر به خوند ستاسو اجازه دی مو ټول ته سترګې سترګې غوږو بل کټوره دنیا کې په فانو ته سترګې سترګې غوږو ته اجازه دی غم جن ما زګر دی بیلتا الله خود زرا ول جانا